کوي دا نفلي حج دی د دې نه ښه خبره ده ځکه چې یو حج له تاسو ځای نو 3-4 لاک روپۍ ستا لګي بیا زموږ حضور پاک صلی الله علیه و آله وسلم هغه په ژوند کې صرف یو حج کړی او بل جی هغه نفلي عبادت کې راځي نو خانه کعبه امام چې کوم دی مفتی اعظم سے بغي په خپل په حج خطبه کې دا وی چې تاسو د یو نه سیوا حج مکوي بلکې په دې پیسو باندې په خپل معاشره کې غریبانو له امدادو کې په دې معاشره کې تعلیم باندې خرچو کې په دې معاشره کې په غربت باندې خرچو کې په دې معاشره کې په نور داسې ډیر داسې سيزونه دي چې هغه ته زیات ضرورت دی بجای اس کې چې ته بار بار حج لزی او بار بار التزی او ادا پیسې لګي دا هغه نه زیات دلته زمونږ د معاشره کې یوټیلایز کړه او د دې نه دویمه خبره ده چې زمونږ خلک د یاد ساتي دا ما په کلم کې اون د ریکارډ دا خبره لیکلې ده چې د دنیا د ټول نه زیات سیکنډ حج چې کوم دی دا سیکنډ چې پیرا چیزي حاجیان دا د پاکستان دي دا اون د ریکارډ دی جی په دنیا کې د ټول نه زیات چې کوم ډونیشن دی 1 ارب روپے پر ډے دا موږ د خیرات کې ورکو دا چاله 10 روپے ورکړو چاله 15 روپے ورکړو چاله 2 روپے ورکړو خدا غلط زیته دي په دې لا په لار کې چې دا کټوري اغستیو دا سوالونه کې دی لمو ورکوا دغه 10 روپے په خپل کور کې په خپل مالا کې په خپل کوڅه کې د یو غریب ماشوم بچی باندې سبق وایا هغه لانګ ټرم انویسټمنټ دی د چاینیز یو کہاوت دی چې ډونټ ګیو فش ټو هنګری مین یو وګیلا مې مو ورکوا بٹ ټیچ هیم هاو ټو کیچ د فش بالکل لیکن اگر ته دا وایي چې مې به نيسي څنګه بالکل صحیح تعلیم لانګ ټرم انویسټمنټ دی دا څه بالکل صحیح بالکل مله خو موږ دې سيزون ته موږ نوې څه ډېر کم ګورو موږ دې ته موږ خدا دغه چې بس موږ وایو چې زه په معاشره کې یو خپل مقام حاصل کوم زوم چې ما سره دولت ډیر زیات دی او ما سره مطلب ګاډي دی او زه یو شان شوکت کې روان یم او خلک ما ته ډیر په دغه باندې وایي چې الحاج دی لکه زه دې ته نه ګورم چې زما شته داسې ډېر شتمن شته زه منم زه دا نه وایم چې لکه ټول خلک یو شان دي دا 15 ګوتې دي په دې 15 ګوتو کې فرق دی داسې انسانانو کې هم فرق دی ډېر خلک داسې شته چې هغوی اوس هم هغوی نن هم د معاشرې 4 5 شپږ اته بچي چې کوم دي د هغوی کفالت کوي او داسې څه چې هغوی د یتیمخانو سره ډایرکټ دي هغوی کفالت کوي داسې څه چې هغوی د مختلف ارګنایزیشن چې کوم دي هغه چلوي دي بیا سره خو ډیر کم دي هغه تاسو څنګه وایي کنه چې په اولو کې د مالګې برابر دي یو خبره تاسو سوري کټ کوم بیا تاسو خبره زبر ور کټ کوم یو خبره بزه بیا وکم چې دې د لپاره صرف د پیسو ضرورت هم نشته بالکل لکه زه یو پروفیسور یم تاسو یو پروفیسور یې تاسو په دې پیښور کې 15 شپږ کالجونه وداسي چې تاسو غوسه تعلق وی کنه پرایویټ نو تاسو یا زما یا تاسو یا بل داسې کس ته چې په هر فیلډ کې دي داګه په 15 شپږ سکولونو سره 15 شپږ کالجونو سره دا به سره لینکس وی تعلق به وی پبلک ریلیشنز به وي هغه په خپل ریلیشن باندې لکه داسې الحمدلله زه دا ویلی شم چې په ډیرو کالجونو کې د کلی ماشومان غریبانان ماشومان په خو کالجونو کې ما په خپل پبلک ریلیشن باندې په خپل تعلق باندې هغه لا ایڈمیشنز ورکړي دي بالکل مطلب صرف پیسې لګول چې کوم دي نو دا ضروری نه دي خو دې باندې ټینګ پکار دي دې باندې سوچ پکار دي د ټیم کې زما ذهن ته یو دغه کلیک